بخوريږو خو بنا خو د هغې نه مخکې خپل د پاټۍ شاعر بالکل بناس کې د جلسې اخرې پورې بناس کې د اعتبار تقریر به اورو عام تقریر هغې به عمل کوو خو د هغې نه مخکې د پاټۍ شاعر مسلم جان ته خاص کوم چې هغې راشي نظم هم پیش کړي او کوشش د وخت د کمۍ د وجې د نظم مختصر پیش کړي کوتک چې ډمبري په عمران خان نوري کوتک چې ډمبري په عمران خان نوري تاریخ کې به د پلار د نوم نشان نوري او د خان دغه سرمن چې د کوڅو ډکه نه کړه نو عدل مساوات په جهان کې نه ګوري دا نظم دې مختصر شانتي یکدا شیر پوکلې ننیات پټول جهان دې دا پهر د جانان دې درود پاکي ویني دا پهر د جانان دې درود پاکي ویني تپو خوان میګټلې پدی کوسو کلو بیدلې پلوي نرتو بیا د هر ځای ایمان دې دا پهر د جانان دې درود پاکي ویني کدا شیر پوکل ننیات پټول جهان دے دا پہر د جانان دے درود پاکی ویني دلته شهید پیدا شوه پدی کوسو کی لوبی دلے دپو خوانو می گټلے یپر وینر تو بینند هر سړی ایمان دے دا پہر د جانان دے درود پاکی ویني دا پہر د جانان دے درود پاکی ویني خود ہی جانیری دکنن ہر دے کی آدیگی زان تپختو آئی پٹیگی نو دادا پختو میدان گٹھلے افتاب خان دے دادا پختو میدان گٹھلے افتاب خان دے دا پہر دے جانان دے درود پاکی ویني افتاب شیر خلقو لیدلے پہر مورچے جنگی دلے چانن دے تحلید لے جانان ہر یو خاندان دے دا پہر دے جانان دے درود پاکی ارتھڑے وڑے وائی چپو یما زدلے لاغ مجموع یما پپرم سرپ زنبو یما پرختاشن شہدات افغان دے دا پہر دے جانان دے درود پاکی ویني دا پہر دے جانان دے درود پاکی ویني ندے نبنو چے دے سکندر خان بنر بچے دے خلق مختون سید سب دے پہر کی دکھان ساروان دے دا پہر دے جانان دے درود پاکی ویني اتاشی صحیح لیڈر دے زمن دسخت خبر دے دپختنو رہبر دے دسرت دے نپمر دے نپجان دے دسرت دے نپمر نپتاوان دے دا پہر دے جانان دے درود پاکی ویني کدا شیر پوکلیان یاد پٹول جہان دے دا پہر دے جانان دے درود پاکی ویني